بس اپنا تل بسیتا هر سستا دیا اللہ هر سستا دیا اللہ دا وارستا یو کن سر پیدا دیا اللہ پیدا دیا اللہ مالکی دا املاکو مختر عید الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد قريشي دا ډېر واجب سره دی تقریبا په هم کال هجرت باندې ایمان راوړې دی او د خیبر غزاله به ځان حاضر کړی دی او رسول دی دغه دا شون چې کله انسان مطالعه کوي څومره بے رغبت انسان او امام احمد سے کتاب زهد کې دا شون ذکر کړی دی چې سړی حق حیران شي چې ربا دا انسانانو موږ هم ځل انسانان وای دام جنتین و منگم جنتین و منگ چی دورا کاتا منزو او چرت دیدنی که یو کارو کو دوم را ڈڈ ڈڈ روانو بلکل لکا غری چرگانو گونا چی لاندیس منگم منگ دا چیری نیش منگ دا جنتین و علای و منگ جنتین و دا خلق بیچارا کان پسائل دوی تحجودم نکی و دوی جهادم نکی و دوی دعوتم نکی و دوی قیام اللیلم نکی و دوی صدقم نکی و منگو بلکل جهان وران چی رازی دا سعید ابن عامر واقعو گو رئی ابن كثير لكي ويجد ايمان راولو لأسي طريقات دا سيدنا و امامنا خبيب رضي الله تعالى عنه شهادت بدر كي شكل دشمنان دا سخت ماتي وغي ورکڑا خبيب رضي الله بازي كسان قتل کرد في كداوة چه داغين ورس نبي صلى الله عليه وسلم لس كسان خبل طلعات چه حالات معلوم كي اغيه وزيلا ولي قل لكن دا بنو لحيان دا قبلية سخلت پسرالا مخي دا واقع پسرالت كي ذكر كرشي هو سل زوانان پسرال وستا او دا لس كسان دزگير کرد سنگ دزگير کرد دوی یو غونډې له وخته سنیه ورته وویل دا تسلیم شي کنه ورته تاسو موږ وښنو وې دا قتل نشي کېدلې وې موږ درته وویل چې راکته شي نشي کېدلې وې سیدا چې کوم وخت تاسو راکته کېږي نه جنگ شروع شون عاصم رسول الله سره سخت مقاومت وکړي کې خدا و شو چې ایستاغه کې شي شهید چې کړه شو دشمنانو د شي ویلو چې د عاصم داستر چا موږ لراوړو دغه په سر باندې بدوم رقیبت موږ ورکو رب العالمین د دوی احترام او اکرام او وقار وساتلو د مرګ نورسه الله ته دومره مسلط دشمنان خو له نشو راځي وی ویل چې شپه شونه بعد دغه موږ را سر به غوڅ کو الله رب العزت په اسمان کې وریز را و صبر باران او شو خړګې رو وته د ټولو ملګرو دا جسدونه مبارک هغه په دیسمه باندې پراته او د عاصم رسول الله دا جسد الله واخص د ملایکو په واسطه باندې استفه یوځای کې دفن دی واجب سوال کړو دا سوال مو تاسو ذهن لري چې نو ملګری پاتې او دا څومره غیرت کړي لري رب العالمین له دې شویل وشي یا رب زما بدن د کافر په لاس باندې ملګاو د کافر بدن زما په لاس باندې ملګاو نن موږ ورته غاړه ورکو یو غیر مسلم لا یو تاغوتی سره موږ مجلس وش اغه موږ لا اسمه لو کو اغه موږ غاړه ولو ټو نو رس به خوشاله شي پلاني شپ سره مزما تعلق دي مالې په ټلیفون باندې خبره وکړه زه مجلس ته وغوښتم نو په دې وخت کې طارق دی زید ابن دشنه دی او خبیب رضی الله دا پاتې شو دوی راځي او سره بسور تسلیم شو کوم لو جنه چې موږ سره کړی دی کې دې شپه باندې بده وفا وکړي چې کله ونی ول نو طارق رضی الله هغه باندې مټي تاو کړی وای تړلې او د دې لندوی نه کوم تارونه تسمیه دی را خلاص کړي مټي اور باندې وتړلې و تاسو وګور اوله دوه کوم سره وکړه ظالمانو تاسو د شي ویل چې داس باندې دا او امنیت ته پلانې دی پلانې دی تاسو کوم په چل چل کړه وسوس موږ شهیدان وي موږ تاسو سره نزو والو والو باندې هغه شهید زید ابن دشنا او خبیب رضی الله عنه اوس مکی مکرمه له دلته کې په اقا چا باندې خرج کړي چې دی خبیب دی او پلار وجل عقبه ابن حارثه احلیلم فرمایي تقریبا په اتیا مسقاله باندې دا واخص دې ځان سره واخص تنعیم الاخیر ابود بچه کمسی که مسجد عائشه لی تقریبا دری میره دا مکی مکرمین اولان دی مسجد نمی حرام نا اغیز لی ابود لو حل تو وجنو پی واجب طریقه بانی وزدوی دا وش او خبیب رسول الله دوم را خوشحال دی خوشحال بولی نی خوی ایمان دا خبیب دی دا ایمان دا تقوی مسلم انگا ویلی و قرآن کریم که سوچ دا اللہ پا مخلوقاتو که سوچ دا رب العالمین وقتنا دا اللہ پا نمونو که سوچ رب العالمین یاد اول کیسا اخلاق پیدا کول در رسول الله معجزات پیژندل داغه شخصیت پیژندل د اسلام د دین خو بیان پیژندل د هر کس کفر او شرک نه جدائی الله له وقت ور کول علما او سره ناستا علم د قران او سنت اخلاص په ځان کې پیدا کول ادب نه کار اخصل د مؤمنانو د لپاره هغه شی انتخابول چې ځان له غواړي د عقد سره لری کېدل چې تا د الله له لری کوي جهاد کول او عمل صالح دا په خوبیب کې موجود او دومره خوشاله چې په دنیا کې ورته د جنت انګور راوړل شو د جنت انګور دی مجاهدون دی شهیدان الله په دنیا کې کله کله اق اسباب را کاری کله کله انس بن نظر الله رضی الله تعالی عنه تر او تاسو دشمنانو چې کله ویني ابن کثیر ته شیرون نقل کړی دی لقد اجمع الاحزاب لي والب نارنا زنانا مشران کشان ټول راغلو چې خو بیا موږ په کومه طریقه وژنو
سعید ابن عامر القریشی بده کړي ویسه به برکات منځو کوم چې کله منځو کې ډیر عجیب منځو کې په خوشو باندې آباد منځ د منځ خوشو په سره چې دا ټول مخکې ویلې و خوشو سره ویلې چې دا ټول مخکې ذکر کړل شوی و چې سړی په منځ کې کی طرف او چت طرف سړی و بنو پیژنې په دې طریقه باندې منځو شي او هغه سبب مو ذکر کړو چې سړی منځ کې ور باندې خوشو پیدا کیږي چې منځ کله و کې ډیر عجیب خوند و کې اراده مې دا و چې دا منځ نورم ډیر وګت کم په تاسو بده شوی چې ولا کې دې چې دا وډار شو د مرګ نه زه یې ریګم دې نه نه نبی صلی الله علیه وسلم به د وحی په ذریعہ باندې ملګرو معلومه کړو وی ویلې چې دا د خبیب سنت دي چې کله سړی مړکی کې په کار د سره وخت سوره کته منځو کې دعا دوی می شیرونه ویلې شیر په انسان باندې علما ذکر کوي په هغه وخت کې راتوري کې چې کله سړی انتهی جهت خوشاله شي د قشن دا خپش وګدو شیرونه ویلې چې لقد اجمع الاحزاب لي والنب دا جماعتونه را جمع شي وي د اسما د کفر او د شرک تمسات او رب زمو مسافر ام صادر بار نظر روانه فلست أبالهين أقتل مسلما على أي شق كان لله يا في الله مسرعي وذلك في ذات الإله وإن يشاء يبارك في أوسال شلو ممزعي بإس بروا منشتا شد الله په خاطر باندې زما دا بدن ټوک ټوک کیږي کبه ورځ قیامت دا غاغو کې شیا خو به زما رپار دې څه شل کړي لري زما دا سر لا سونه کې دا بده یو شو د بل سره جمع شو د مخې له بودر کې شربا ستر دین لپاره دغه زما وسو دا کار مې کړي هیڅ پر وې ونه ساتم او به کې را وکړه ویرا بدا خلق برباد کا دوی ما باندې ظلمونه کوي هغه کې اکثر خلک به رب العالمین تشنش ته باز خلق لبیک الله د ایمان توفیق ورکړي نو په دې وخت کې سعید ابن عامر فرمای وي چې کله شهید ول وي تړو ټول خلک ورته راځي مشي وي د اوس د باندې زړی خي او د رسول الله ملګر له واغله تکلیف ورکړي او د خبیب لم تکلیف ورکړي وی کچر تا ته کفر او شرک وکي موږ به تا خوشو په خره دا هغه وی کدا ټول دنیا باندې شکر کوي چې د زری پاندازه کفر او شرک نه کوم دا تاسو څه خبره کوي وکستا په زمانه محمد صلی الله علیه وسلم ویته په دې خوخ راتلی ویات ساتي تاسو خدا خبره کوي چې زما په زمانه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زده محمد صلی الله علیه وسلم په بدن کې د اغزی ماتوال نشم برداشت کولای په مدینه منوره کې سید ابن عامر فرمایي وی قسم په لمال تعجب راغی چې دا څومره مینه نه خري دی او بل سره جته مینه ساتي او دا څومره محبوب دی او څومره عجیبه مسله ده په کدا وی چې راویل ولو اول ته یو اندام کټ کی به ته بل اندام کټ کی بیتی بل اندام کٹ کے او بیتی بل اندام کٹ کے خو بیم د دشمنانو زړه ور باندې یخ نشو وې د نيزو گزار نه ور باندې شي وکړه تر دې پرې چې دا شکل د خو بیا پر الله بالکل ګډ وډ شي اې دین اورس نه زور تا په کجوره باندې ټومبلې وا او د پاسه ور باندې زړه کې تقریبا سلوي پرې دا باندې زړه نبی صلی الله علیه وسلم د ملګرو سره ناسه مجلس کې وی ویله خبیب شهید دی دغه د جسم مبارک په څوک راکته کی عمر ابن امیه ازمری ورته ویل یا رسول الله زبر راکته کم په منډه په شلاړو په لوان صحابیو چې کله راکته کړل یو تشکیل بل مور کړو دشمنان په سراج کې شول منډه دغه منډه دغه یو خو په خدا چې خبیب وګور زو زما کې تیر کی دل ویل شي بلیع الارض زما کې تیر کړل شو انسان زما کې تیر کړي د کرامت د مجاهدینو کرامتونه د شهادت نور سم به نصیب کیږي بدونه کی د صحابه خو یقیني یقیني وچاته چل وکاله ورسته د احد پر رقم نه غنور تی ریدو معبر رسول الله ویل چې داخله مشت کوي ابو سعید خدری فرمایي چې دیو ملګری سره زمنګ د بیلچی د اثر ولګي د کی تازه وی نور نه لاړه سخت وجړل به داخله د الله په نسبه قیمتي نه بل بچوک او دا تجربه ده شیخ الاسلام فرمایي چې پنځل لس کسانو دا بدن الله خوري کین یو به شهیدان زمنګ تیر کی نو سعید ابن عامر فرمایي وسه پر بغل باندې ولاړم سوچ مې وکي چې دې سړي د محمد صلی الله علیه وسلم سره څومره مینه ده او دې ظالمانو په څومره ظلمونه وکړه وی ویل اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ګوي ورکوم په دې خبره باندې چې حقدار د بندګۍ بل هیڅ نشم مگر یو الله دی او ګوي ورکوم په دې باندې چې محمد د الله استاد دی صلی الله علیه وسلم لاس مخلص دشمنان له ویلم ایمان راوړو خیبر لورغه دغه نور صفات هر مکه کې شریک شو طائب کې شریک شو او حنین لاله سره تبوک کې الته سره لاله نبی صلی الله علیه وسلم وفات د ابو بکر د خلافت په وخت کې د وسر عجیب عجیب مشورې ورکولې چې دا کار کوه دا کار کوه دا خطر دی پوری چې خلیفۃ المسلمین سیدنا و امامنا عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه راغی دا مجلس ته راغی ورته وی چې یا خلیفۃ المؤمنین اے د مؤمنانو خلیفہ یو څو خبر لازم هغه کړه پنځه خبرې تعالی کوم وی څو یو عجیب خبر ورته شی وکړه وی د دین په بار کې ګوره د اچا نه یریګا الله رب العزت دی خوشاله شي مخلوق دی خپه شي خو بل عکس کارونه کې وی دا خوره ډیره مزیدار خبر وکړه ام دغه خبره معبر زله هو چې کله د حمص او د شام والیش نو په دې وخت کې راغې عائشه به لوري چې مال توشه وکړه دا ټول خلک دی خپه شي خو ګوره الله خپه نه کی وی مې ورته ویلې چې قول او عمل ګوره برابر کا د سینې خلکو له تقریر یو رقم تکي او عمل دی به بل
ظاهر و باطن و برابر کی. عمر بن عبد العزيز فرمایي و باطن د شپې برابر کی سبب و ورستو الله برابر کی. او دا د نکانو علماو علامم ده چې ظاهر و باطن برابر په پتو کې تعدیل کوي د بادشاهانو خوا کې سلیګ را سلیګ نه دغه په دې بدن باندې د خشیت او د اثرات سب موجود وي. دنیا لډیر میلان نه کوي د خوراک څخه غمونه نه کوي چې ډوډۍ وکاو دا وکاو هغه وکا د یقین د زیاتوالي کوشش کوي د مضبوطیا. دریم ورته ویلی ویا ساته چې حق له ځان رسوه اگر که څومره چپې تا له مخې له ولې د باطل ولاړې نه ته به دې ټول نه تیریږي او حق له به ځان رسوي. وی دا هم صحیح ده. څلورم ورته وی لا تخب ګوره د دین په باره کې د چا نه ونه یېرېږي. او پنځم دا نږدې د لرې مسلمانان ټول ګوره یو جسد ګڼه دا خپل ګڼه دا سرایت دی او رب العالمین تعالی په دې باندې طاقت درکړې تمکینو. دا خبره چې کله عمر رضی الله واورېده نو ورته وویلې اشنا زما خبرې له متوجه شه حمس علاقه کې ما معاویه رضی الله معزول کړی دی هغې ځله زه تا ورلېږم او د هغه پسې باندې به ته هلته به مسول شي. وې ما فتنه کې مات شوه سید بن عامر ورته ویلې عمر بن خطاب ورته ویل تعجب دی په دې باندې چې ما له ټولو مسلمانانو خلافت راخیستې په غاړه کې راچولی دی او ته اوس هغې ځله ورځې نه ضرور په ضرور باندې به تالته ورځې. یو خو هغه علاقه شنه وه دوی چې فتنو کې واقع نه شم او سلف صالحین کې عادت ده چې د مشرې نه ځان ساتو کوچه تفیخ شوه او ملګری درکې به ورته ودرېږي. الله دې به کومک هم کوي. مشکات جلسانی کې دا حدیث دی تنخواه مرته مقرر کړه وې دا خو زه نه لم وې تا له زه درکوم ما د قشند محمد رسول الله لپاره زکات راټولولو چې کله مې دا پیسې غلط تقسیم کړي مال ویش عمر دا والله ما وې زه نه لم. ابو داود کې حدیث دی یا عمر چې کله تا له سړی مال درکې استا سترګې دا په مال کې بندي نه وي نو دا والله به چې سور باندې کوي هغه وکړه. او تنخواګر په اسلامي خلافت مجاهدون له مقرر وي د بدر مجاهدون له پنځم سره چاله سرور سره چاله درې سره چاله درې نیم سره د کال سړی لاړو هلته چې کله لاړو سب دا دوه واقعو ته توجه. بل ورځ د حمد علاقې نه خلک راغلي دي مشران د عمر بن خطاب سره جرګه کوي د مشکلاتو په باره کې. عمر رضی الله ورته ویلې تاسو مالې ولې مشکینانو راکوي ستاسو د علاقې د غریبانانو لیست ورته ولیکلو نو په دې کې ولیکو سعید بن عامر القریشي. عمر صاحب ورته ویل چې من سعید دا سعید څوک دی وې دا ستا ولي ده کنه وې تعجب اغله خو ما ډېرې پیسې مقرر کړې دي دا تاسو خبره کوي چې تاسو ودې شوی چې دا غریبانانو کې راغلي دي وې چې ته څومره تنخواه غلا ورکوي وي هغه ټول د الله په بندګانو مشکینانو باندې خرج کوي روپۍ مثال نه بریږي زر دینار ورته ورکړه وې دا ورکه اغله وې چې کړه دا زر دینار اغله ورولې غل خلک ورته ویل منګي وفد عمر ابن خطاب خو ورغلې ودار سره والا چې کړه د شپې کور لاړ هغه بټ وخت لاسي چې ګوري پاږي کې زر دینار دین وې ویل چې ان لله و ان الیه راجعون من د الله ومن بل الله ورګرځو څومره خوګه کلمه کځه ورته ولی عمر ابن خطاب مرشو شي شو وینا دا غنم غټ کار دی وی ولی مسلمانانو لسی مصیبت رسیدلې وی دا غنم غټ کار دی وی ولی د قیامت څخه علامه او خطله وی دا غنم غټ کار دی وی څه خبره ده وی عمر ابن خطاب مال پیسې را لګري دی شکل سره د پیسو مالک شي یاد ساته بده وخت کې فتنه کې واقع کیږي. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي ترمذی کې حدیث دی انشاء الله رب العزت کله دی بنده سره مینه وکي د دنیا نه د شلې رساله لګتا شي مریض او بون نه رساله نور خجل ویلی ودا خدای دې سره بچو کو ویسانه دار سلسل 50 50 د په بټو کې خو دې یو مسكين باندې خرج کړي بل مسكين باندې خرج کړي بل مسكين باندې حتی تر څو پورې چشپ راځي اغه زر دینار ټول د الله بده بندگانو باندې خرج کړي پیدا سره. زه تاسو له یو حدیث سو سویم امام احمد سم ذکر کړي امام ترمذی هم ذکر کړي د دقه شان صاحب د مشکاتم شیخ الاسلام ابن قیم په الواب الصیب کې هم ذکر کړي دي اصل کې پنځه کارونه یحیی بیان کړي دي پنځه کارونه سمو شاشو امام العظم محمد صلی الله علیه وسلم بیان کړي دي پنځه کارونه اول شری یحیی علیہ الصلوۃ والسلام رب العالمین وحی وکړه چې تخلق له بیانو کبنی شری له هغه به لک تاخیر وکړه. عیسی علیہ السلام ورته کته نه بیانې زی بیانو و ته خو اسما حلقی زی بیانو و اے بنی شری له شرک مکوې شرک دسی مثال لري لکه یو سړی د چا خوري اوس کیو کار کوي بل آیا تاسو بدی باندې راځی کیږي نه وې مرته چې کله منځ باندې ودرېږي التفات پکې مکوې اخوا دی خو ځکه تاسو رب العالمین مخله ولاړې چې کله مخونه تاسو اخوا دی خو واړو نو الله رب العزت به تعالی فرمایي چې اے د ادم بچیا بدن دې مال حاضر کړي شبر حاضر کړي خو زړه دې اسمانه غافل کړي دې باطل ما تسبون چې دا څومره موږ دوی کې دا ټوز ما په دربار کې برباد دي. درې مرته ویل روزې نه سي د دې مثال په اخین افسر امر کې ودې شي لکه شړی سره خوشبو دا غ پټو کې ګرځي چې کله ضرورت راشي استعمالي دروشدار د خلی دا بدوی الله له دومره قیمتي را څلورې مرتبې صدقې ورکوي ویژه کې د دې مثال نشي لکه شړې چا دا راغله الله ستړلې د څټ سره وژني خدا دې قاتل له وجه ځته له پیسې درکو ما مال درکو ما خوشي کوي او راځي به دې صدقو باندې رب العالمین د قهر رزان بچ پنځمې ورته ویل ذکر در رب العالمین کوي زاده شي مثال لې لکه یو کلا دا یو دشمن چاره پر کړې دی په هغه کې نه وته دروازې ځان بشه بند کړو ابلیس موږ را پر کړیو در رب العالمین خو له دازو په دې ذکر باندې بدل نه بچ کیږي. پنځه خبر ورته محمد رسول الله شریک کړي د مسلمانانو د جماعت نه ګوره خلاف مکوي
نبی صلی الله علیه وسلم د امیر المؤمنین د مسلمانانو ګره خلیفہ خبر اوري به ورته ویل چې ګره دغه اطاعت کوي هجرت کوي او جهاد دالس کارونه وتا سو کوي نو ځکه د سعید ابن عامر هغه ټول مال خرج کړي چې تر څو پورې رب العالمین د قهر نه پاندې صدقه باندې ځان بچ کړي یو بل عجیب واقعا عمر بن الخطاب راغی د حمص له خلک راځم کړي چې تر ازونه لړې په دی والی شه باندې و او عجیب خلیفہ المسلمین وېده باندې موږ سره لړې تر ازونه لرو عمر رضی الله عنه ویل اللهم یا الله زما په دې خپل والی باندې کوم ګمان دی ګوره په دې کې مې خطا نه کی دا خو مالکه سره کار داخلي په اعتراضونه لري اول اعتراض ودا صاحب چې دا اتو بجو نمخ کې مخ کې خپل دفتر نه راځي بلکې کله کله نا وخت پرش او دې خلکو به اعتراضونه کول بل خلکو باندې دلبي وړه کوفه ویلي عمر بن خطاب سعید بن عامر له اشنا داخله باندې اعتراض لري وجد صدا وېزه ګوره والی ستانه مندایم خو زه یو خادمم به کور کې نه لرم زما خزر هغه دین په کارونه کې بند راځه زه وړه هغه ګما ډوړې په خوما دغه نه ورسې به دفتر نه راځم وی ته حق لرشه دلی د سعید ابن عامر او د عمر ابن خطاب او د اکثر صحابه کرام خپل مسلک داو چې په زنانه باندې خاوند د حق نشته خو لیکن مشکان جلسنه کې دا تحقیق علماء ذکر کړی دی چې انسان حق په خپل کزه باندې دا لري خدای هغه صحابه ورایا و دویم ودا په مش کې ورځ رخصت کړي وی اشنا دا ولی وی وجه دا چې اسما په دې ټوله مشتری کې یو جوړ جامه ده هغه چې ذکر د شپې وینځم سبا او چې نه مجبور یم چې رخصت وکړم جابر بن عبد الله چې کله کور لاړو صدر پکټ باندې ورته زرانا ورکړل چې موږ تاسو درو جاي وغیرہ دا وایو ودا ول ان لله و ان الیه راجعون دغه جوړته وکړه چې دا ولري کده موږ راشن دیوالو لم ټوټي ورکړي تقریبا هو احادیث باندې کې چې دا نه راو بد عمل لې شوا د اشدارنا دروازینا چېغه د ستر د پاره ده سفیان ثوری فرمایي وې چې کله په انسان باندې رب العالمین پر اخیره وسته په شپه دی باندې چې الله رب العزت د خپل دشمنانو په لیس کې واخصو تنه خوشاله دي چې زما دا کار برابر شو دا کار برابر شو دا وې دا یو جوړ جامه مې ده درې مرته ویل به دا شپې نه راوځي ورته ویل اشنا د شپې ولې نه راوځي به وجد اعلی د شپې ذکر نه راوځم چې ما پر دوه قسمه حقوق دي یو د الله او د بل د بندگانو د بندگانو د ورځې کوم د شپې د رب العالمین سره مناجات کوم مجاهده مجاهده خو دې نه شي ویل چې تاجود کې زیات ثواب دی کوی نه څلورم ودا چې به امیر دی مجلس کې ناس غیر اختیاري په جړه باندې شو به وشش ورته ویل چې اشنا دا ولی وی چې کله دا خبره سعید ابن عامر القریشی له وکړه اگر دې انتهیجه ته شړل عمر رضی الله عنه مشره وشړل ملګرو مو شړل خبره شروع کړه ودا وجد جړه دار چې داس ما غیر اختیاري ده ابن قیم شه عبد الرحمن کړي کړي لس اقسام د جړه غالو دي وی شړا ما په دې را لچ کړه چې مشترکم ایمان منو راوړي خو به رضی الله عنه دې ظالمانو چې کله دې تنعیم علاقه لراوس یو یو اندامې ته کټ کول وې زه په دې بغل باندې ولاړم د سترګو لاندې مرته کاته که په ورځ قیامت رب العالمین مال دا خبره وکړي چې یا سعید ابن عامر د دې خبیب اندامونه زما په دین باندې ټوک ټوک کېدل او غسېدل او تا په هغه وخت کې هیڅ مقاومت ونه کړې نو زه به الله له سوء وایم د مو جړل ملګرو مو جړل عمر صلی الله علیه وسلم جړل د دې وجنه حسن بشری به چې چا کړه ولیدو د شي بخپو تا به دا ګمان کو چې مور مړه ده تا به دا ګمان کو چې پلار مړه ده چاته پښتنه وکړه حسن دا ولی وې کې دې چې ما په دې عمر کې دې خبر اس ما نه وتی چې په ورځ قیامت رب العالمین مال و چې یا حسن استاد دې خبره د وجه نه ستا ټول عملونه ما برباد کړ رسول الله فرمای انسان باندې بجون تیریږي لیکن د شي پرګرام او د شي وخت ور باندې راش چې و خبره به غلطه وکړي تر قیامت پورې به الله رب العزت نه خپي عمر رضی الله عنه دا خبره کله واورید نو ورته زر دیناره یا لس در دیناره ورکړه ودا والا شنه کور له راوړه خزر ویل چې ماره خمیر مې نه دا شي نه راکړه هغه ډیره خوشاله شو ضرورتونه په پوره کو ودا د شو تاجر نه ورکو چې ګټه به موږ راکړي کما طلبم شو تاوانه پاګه دی خزر ورته ودا پوري راکړه هغه پیسې راواک سي هغه لس در درهم او ټول په فقرا او مسکینانو باندې خرج کړي ډیره مو دور سره کج ویل چې شنه هغه پیسې چې شوي ګټه څو بخرازي وی ته خبره نه وی نه وی غمه دې شي ذات لور کړی دي کنه که طلب هم شي مونږ ان شاء الله غمو له ایوا درا کوي وی غت سود دی وی غ رب العالمین دي دوم راځي به یو زاهد د چلوي کلو په عمر باندې د کیسنه علاقه کې دا به د فن شوی دی او الته وفات شوی دی الله رب العزت دې مونږ تاسو ته د صحابه کرام او شیخ تابعین له نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد دیزه پر اسمو گوشو خبر رسیدلی وا چی د انسان ترخی اغا په اغه وخت کې رزی چې کله سړی ځان کې ډیر خېستا مزیدار صفت پیدا کی خېستا مزیدار صفت اغه صفت دی چې کوم سورې بقره یو سل دویش نمبر آیت کې الله ذکر کړی سورې مؤمنون د اولنا لسو نمبر آیت پر الله ذکر کړی دی
سوره احزاب 15 درش کې او دغه صفاتونه په انسان کې کله راځي چې یو خدای سره علم ولري د دې صفاتونو زکه د عمل نمخ کې علم ضروری امام بخاری شه په باندې باب دی علم انسان له نصیب کې په سبب باندې د غیر پرم لست طریقې ذکر کړي چې انسان به په خبره باندې ځم کوي هغه به زده کوي زړه به بل تر باندې نه مشغولي خبره به اوري دغه سره سره به خلکو مابین کې دانه شرکې حلال خوری بکی در رسول الله تابعداری بکی در نظر کنټرول بکی د خواهش نه بزان ساتي او حرام نه ځان ساتل دویم شکل په انسان کې صفت د مجاهدی پیدا شي کوشش لکه به طور مثال الله خبر موږ تاسو سره معلومه را چې تهجد کول د ډیر اوچت عمل دی د الله په نیز باندې خوش انسان اوس میدان لرو دنګي او عمل کرا ول داود اوچت عمل دی جهاد اوچت عمل دی یو فضائل دی یو میدان کې ځان شریکول دا مجاهده شیخ الاسلام ابن قیم صاحب دریم جلد زاد المعاد لسم نمبر صفحه تقریبا درلس اقسام د مجاهدی ذکر کړي سلور د نفس سره سلور د کافر سره دو د ابلیس سره او دریم د عام منافقانو سره دریم په هغه وخت کې به انسان د دې کېستا او چته مزیدار صفات ولا جوړ شي چې سړی د یو نیک انسان سره ملګرتوب کې پاتې شي ابو هريره صاحب دی انس بن مالک دی عبد الله بن مسعود دی د اوچت صحابه کرام چونکه په دې وخت کې د شي انسانان باندې کم پیدا شي چې انسان دغه خوره ورشي زه په دې شو کې په اثر او رنگ واخستل شي کتابونه باید انسان مطالعه کړي السلف صالحین کتابونه دغه سیرت کتل دغه تاریخ کتل لکه مخ هغه درس د وسبح کې موږ دا خبره ذکر کړه چې ابو هريره سبا کله د شپې سم لستون تقریبا زر کرت به ویلې استغفر الله او سبحان الله کله به دول زر کرت ویلې باز د سلف موږ ذکر کړه چې د ورځې سلویق زر کرت به هغه ویلې او شابه د یو لک په اندازه باندې دا وساسه خبره دي چې موږ به د خپل باندې وای او عمل له سره به موږ کمزور او داو مډیر او چتی چې موږ ته شي بزرګانی اسلام له موږ ته قرباني وکړه او دا وکړه یو لک کرت د شپې ورس صاحب د نظرت النعیم په دې باندې مستقیل لیکل کړي دي چې د بداد د الله نه بخنه غوښته او سبحان الله به ویلې موږ چرته په ټول عمر کې زر کرت نه ویلې د دې نور سبب مدا خبره ذکر کړه چې درې قسم انسانان دي انبیا صحابه او علما نیکان ملګری انبیا خو ډېر قیمتي خلک دي صحابه خو ډېر قیمتي خلک دي علما شکل د عمل ولای دغه خپل ورتل او دغه سره پد کېدل به تذکرہ مو ذکر کړ د سعید ابن عامر القریشی چې اغله ایمان الله رب العزت وری نصیب کې د خبیب رضی الله تعالی عنه رضا ان کاملا شهادت هغه څنګه بدر کې د نبی صلی الله علیه وسلم ملګرو میدان ویوړو او یو کسان به دشمن کې مردار کړ اوی به کې قیدین کړ دشمنانو ډېر سخت زور په دې باندې واقصو نبی صلی الله علیه وسلم لس کسان د حال معلومول د پاره ولې ګل شپای کې طارق شهاب او عاصم شهاب دی او زید ابن دسینه دی او خبیب دی او د ملګری گرفتار شو په یوه کې غره کې وخه تر عاصم رضی الله عنه شهید شو طارق شهاب چې ژوندې وری ورونو اغه نه مټي په واړول اغه په دی والو کې شهید او خبیب رضی الله عنه زید ابن دسینه دی مکیله بوت تقریبا په اتم مسکال باندې عقبه ابن حارث دا واقصه شهید د پلار قاتل خبیب تنعیم علاقله بوتل او انت شکل دا شهید کین یو خو عجیب اطمینان سره دا غشون وجه دا وشه الله ورته زیری ورکړو ایمان ډیر قوی وو انګوري ورته راولې غل دوره کته مونږ یو کې دغه نور څه شیرونه ویلې او به خیره دوی راوکړه چته دا پښتنه وکړه چې خبیب صاحب زبر محمد رسول الله وی څنګه شل وی زه دا په پکه مدینه کې اغزم نشم برداشت کولې په کفر وکم موږ بری خوشو کو دا ټول دنیا کې موږ لرا کې ومنګ سره نه منو عجیب ایمانونه نو ایستا د سعید ابن عامر په دې ځل کې د ایمان بشاشه دوه دنه نشو چلکه دا صحابه څومره با جرأت خلې دي څومره بهادر دي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راجيبه مين ده وی ویل اشهد والله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ټول دنیا خبره شو د نبی صلی الله علیه وسلم سره او د ابو بکر صلی الله علیه وسلم سره په دې ټول حالاتو کې تبوک کې حدیبه کې او سره او فتح مکه کې او حنین او طائف کې عمر رضی الله عنه او صحابه وسیتونه وکړي ورته دا ویل عمر زما دې خبره لږه کې ده یو دا چې د دین په باره کې د چنه یې رګه ما دیمه ورته ویل چې قول او عمل غره دواړه برابر کا دریم که څومره تکلیف ولی نه دی اسلام د پاره برداشت کې مقصد لزان ورسو یې رګه بنا د چا د اعتراض نه به یې رګه نه لری او پردې مسلمان دا به وره یو بدن غاړي د څه بنو چې هغه پردې دی موږ پردې نه عمر رسول الله ورته ویل وزه به د حمس والی کوم عمر رسول الله ما معزول کړي دی وینا ته ما فتنه کې اچوي سفر د قار شو وځي دې ټول مسلمانانو خلیفہ ګرځول امداد څه خبره نشته غوته وس ولایت نه کوي خمه خابه کوي تنخواه مرته مقرر کړه تر دې پر چې د بدر مجاهدین الله 5000 د کال 40 سره 40 سره دریم سره دلی مقرر کړه
لیکن اور سبیر عمر رضی اللہ عنہ خالص غفد راغ او پاغي کی علماء طالبات او کڑا چتا سو د مسکینان او فقرا او لیس برابر کی عمر رضی اللہ عنہ ورته ویل چې من بک چې درکو تقوم مشران چرا راغوی د خپل والی شه نوم بک ویلی کو سعید ابن عامر و من سعید ابن عامر دا څوک دی ودا خو زمون والی دی کنه ودل خو زمون تنخوا ورکوم او غټوله لګی زر دینار ورک کله چې دره ورور چې نو ویل چې ان لله و ان الیه راجعون بیا غټول خرج کړ عجيبه انسانان بیا دې کوپی تر زونه وکړه چې دا د شپې روزنه او د ورځې رخصتي کوي کله میاشت کې او د قشن د ورځې نه وخت راځي او کله مجلس کې نسی به وشي د خو بیا هغه شهادت ورتایت بیا لږ زر درهم ورکړه واغې ایسد الله په نامه باندې صدقه کړه جابر ابن عبد الله بارک مدا خبره ذکر کړه چې دا په کټ باندې کټ صادر پروت وی ویل چې ان لله و ان الیه راجعون دنیا سره ستاسو مینه شروع شو دا تاسو څه کوي حدیث کې راځي محمد رسول الله فرمایي چکل رب العالمین د شاد مال نه خیر او برکت لري کی دا پیسې رول ورته بده خټو آبادی کی ولګي دومره بادی کوجه سب څا گزاره اور والی وشي دا نقشې دی او دا پلان دی او دا پلان دا وجه دغه محمد رسول الله فرمایي استاد عمل زموږ د الله په خنو وزګه بده ځکه ولګو مصرف کی د سعید ابن مصعب خبره مو ذکر کړه چې زموږ د وینه د الله د دین لپاره د مچ پنداسه باندې حیثیت من لري موږ بچو زموږ د وینه سي زموږ په شخصیت سي زموږ په خواري سي زموږ په بندگی سي کمال خو الله کې دی کمال خو دین کې دی کمال خو قران او سنت کې دی کمال خو محمد رسول الله کې دی عليه الصلاة والسلام به مو دا خبره ذکر کړه چې حسن بصری به شیخه په اوچاتې پښتنه وکړه چې آشنا دا ولې وې کې دي شي زمانه په دې ټول عمر کې دي شو خبره وتی یو الله عز وجل مال هو په غیدونه کې چ حسن استاد دی یو حرکت د وجنا اغټول اعمال ما برباد کړ تس نس می کړ نو عجیب خلک ودا نن دی بل صحابي خبره ذکر کو تو فعل الله له کوم مخ دغه نه د شي خبره به ذکر کو چې زمنګ د صحابه کرام ما بین کې فرق څه دی او قران کې الله رب العزت واجب خبره کړی دا فان امنوا بمثل ما امنتم کتا شو د شي ایمان راوړل لګسن چې صحابه ایمان راوړل دي نو ای انسانانو تاسو د هدایت والای زمنګ د صحابه ما بین کې څه فرقونه دي د ټولو نمخې اولنې اساسي بنیدی فرق دا دی چې د صحابه ایمان ډېر کامل ایمان و د ایمان معنی لغوي درسونه کې تشریح شوی د امن تصدیق باور استلا کې دی لوی چې التصدیق بجميع ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم مع التبرع عما سوى الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم چې کوم دین راوړی دی په دې باندې تصدیق د ټولو دینونو په کامل معنی باندې برائت ځان تر جدا کول ایمان بسید که مرکب معنا مرکب دی امام بخاری رحمت الله علیه خپل مسلک داره ایمان جتی کو کنی جتی کی راشی قول علماء داره چې دا جتی کی او عمر ابن عبد العزیز مسلک هم داو ایمان جتی کو قوی کی په څه باندې د الله په قران کې سوچ او د الله په نمونه کې سوچ او د الله په مخلوقاتو کې سوچ او د الله نو دعاګانې غختل الله عز وجل یا دولو کیسه اخلاق و به پدې کار کې ځان نه بندول او د رسول الله معجزات پېژندل د رسول الله شخصیت مو ذکر کړي د اسلام د دین خو بیان مو ذکر کړي د هر قسمه کفر او شرک نه جدایي مو ذکر کړه الله له وخت ور کول مو ذکر کړل د نیکان علماء سره ناستا علم د قران او سنت او د ادب نه کارا خستل اخلاص په ځان کې پیدا کول د الله د بندگانو سره د الله لپاره مینا کوم شې چې شړې د الله نه لری کې د غنه جدایي جهاد فی سبیل الله او عمل صالح ان شاء الله په ایمان کې شته کو نشته احنا فرمای چې دی هغه قائل دی عبد الله ابن مسعود دی امام احمد شه دی ابراهیم النخعی دی قائل و شیخ الاسلام ابن تیمه الایمان کې محاکمه وکړه چې په اعتبار د خاتمه سره ویل پکار دی اوس عادي حالت کې دی ویل پکار ایمان په کوم ځای کې دی چا وی دی مخه کې چا وی زړه کې دی راځي قوله چې دا زړه کې دی صحابه کې ایمان و دغه خبر په صحابه کې دا چې دا د ډیر اوچت یقین ورا خلق و یقین زمن به یقین وی یا بدوم رنی اغه به کوم خبره وکړه نو متصل په هغه باندې به یقین شاتو او یقین انسان نشي کېږي بدی د اهل الیقین سره کې نصر او د الله نه دعاګانې غوښتل اې دې یقین د وجنه د صبر د وجنه رب العالمین انسان له بدین کې مشري ور کوي ایمان باندې عمل صالح باندې صبر باندې یقین باندې تقوا باندې تواضع باندې تزهید په دنیا باندې دنیا نه بیرغبتی د مخلوق حق ادا کول د الله حق ادا کول ظلمون نزان ساتل سړيله د دین مشري امامت ور نصیب کړي دګي یقینو دریم صفه زموږ صحابه ما بین کې فرق دا دی عجيبه التزهيه چې صحابه کرامو کې قرباني ډیره و دا چې کله تاسو ویل لار شي او رب العالمین دې موږ تاسو د حج لبوش چې کله انسان اغزم کې وګوري چې د سترګو په دید باندې ځبه باندې کې بوتي نشته په دې کې او بنشته دا تیری تیری تیږي او د صحابه کرامو د دشمن سره په مالکو مقابله کړي ده تله بیر صحابه حال معلوم شي ذات الرقا ورته په دې مناسبت باندې ویل کیږي چې په یو غزا کې د محمد رسول الله د ملګرو د نوکان پرې واته او د دې خون لتی ټوټي وغیرہ دا تاو کړي او د دشمن مقابله لور درته یو یو کس د زرهو کسره مقابله لور درته
طلب معلومات او صحابه کمی مرتبه ولا خلق دی داسنګ انسانان دي سلورم چې انسان کله الله له دعوت کوي صحابه کرامو کې دعوت ډیر زیاته او پنځم هغه کې مجاهده ډیر زیاته و شپږم د محمد رسول الله په سنت باندې غډیر خپکیدون کې انسانان و تعظیم سنت کې دلی کړی دي کدا ټول جهان به ورا خو سودو بو سره اعلان د دشمنی کولو لیکن د رسول الله سنت بچ پیوځه کې تلف کېدو بس دوی په غیبه نکله کو درېدل تر دې پورې صحابه لري او هغه وراره لوي چې بچي دا انګريزي ما باد او وجه دا چې په دې باندې ښکار کیږي نه او د سړي سترګې به وځي وایي کوم او تر مرګ به تاسو سره خبره ونه کړ تر مرګ به سره خبره ونه کړ د رسول الله په سنت باندې ډېر څه خپه کېدل و ما چې صفات صحابه کرامو کې دا و چې د قران سره تعلق تاسو غوښتي خبره لږ متوجه شي زمونږ د محمد رسول الله په ملګرو کې بعضې داسې انسانانو چې پنځو ورځو کې قرآن خلاص شو تدبر سره بعضې پکې داسې انسانانو چې په اوو ورځو کې قرآن خلاص شو او بعضې پکې داسې انسانانو چې په نهو ورځو کې قرآن خلاص شو بعضې پکې داسې ملګري وو چې هغوی په دیارلسو ورځو کې قرآن خلاص شو بعضې پکې داسې ملګري وو چې دوی په شلو ورځو کې قرآن خلاص شو او بعضې پکې داسې ملګري وو چې دوی په میاشت کې قرآن خلاص شو او بعضې پکې داسې ملګري وو چې هغوی په څلوېښتو ورځو کې خلاص شو د څلوېښتو ورځو نه اقوا چې څوک قرآن نه خلاصوي رسول الله د دې خلکو په باره کې په ورځ قیامت عریضه کوي یا رب یې زما ربا دې زما امتونو دا قرآن مهجور نیولې یعنی کوم سړي به چې څلوېښتو ورځو کې قرآن خلاص نه کوي او اقوا به واړولو دا به صحابو په نظر باندې ډېر بد معلومې درو د دې انسان په باره کې زموږ محمد رسول الله عریضه کړې ده عریضه د دې انسان قرآن پرې خدای دې رسول خپل ژوند ور باندې وتاله ځان لوی زه اهل سنت والجماعات ولا يمد اصل کې اهل الحلوى والخنق ولا دي چې په ذکر کې حلواګانی او دغه شي خنقونه ورشي دي اوس موږ خوراک تاسو وګورئ چې پنځو ورځو کې مختم نه کې په ورځو کې مختم نه کې په نهو ورځو کې مختم نه کې په دیر لس ورځو کې مختم نه کې په شل ورځو کې مون ختم نه کې مېش کې مختم نه کې په سلوې کې مختم نه کې او د سلوې کې نه اقوا اړو نه په ورځو قیامت محمد رسول الله بعاریجی رب العالمین لا بعاریزه کې قران بس موږ مقابله کې ولاړي وس قل ځان په دې باندې تلا چې اي موږ صحابه په سره وامي کوم روان نه یو کلونو کلونو کې مون قران نه د اخلاص کړی یو ورځ او بل ورځ د شه د اوچته داوی مونږ چیرې مونږ ډېر بزرګالو د سار منځن ورسه خوب بچو پری دی د شپې بدا غب شپ شو پری دی د مازیګر نه ورسه بدله هو لعب کې خل دا وخت څنګه تیر کی د کرکټ د پاره د بلې لوبې د پاره یو انسان چې د ولی بال د پاره د فوټبال د پاره ګینټي ګینټي سره وخت ری لیکن د قران د پاره نه تیر به د شي وای چې زه اهل سنت والجماعات هم د شي انسان له حیا بکار ده د زمونږ د دین مشران دی دي صحابه کې دغه کمالونه و دوی کې دغه چتواله او زمونږ دوی ما بین کې دا پرخونه دي زمونږ اسی داویر د خلی او د محمد رسول الله ملګری هغه د عمل خلق و د محمد بن مسلمه بارک رضی الله عنه په شکل په یو ډګر شاخو شي کې زر کافران ورته بل خو دي زر ورله زدان ورکو کاکا د شي صحابي دي خالد بن ولید ابو بکر لوري چې مال صفوجان راولې کې په یوځای کې ډېر سخت ماري کړو دشمن راګر کړي هغه ورته کاکا ورولې کو چا ورته ویل شي کپو جن غوښتري مسلمانان مجاهدین غوښتري ویل سوتو کاکا د دې شي صحابي دي چې دا کوم وخت میدان د جنگ کې आवाज وکي زر دشمنان د یو اواز سره سملي د شي عجیب انسانان محمد بن مسلمه په یوځای کې اته کسان خالد ځان له پسان له باندې لستړي دي مصالح کسان ونی ولود محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سلامه ابن اقوا بس ته یو قوم ونی ولو او د نبی صلی الله علیه وسلم خالد را وسه ما پر کړ دي غره له خاطر غشر سره ګونډه مرته ما تکړه د مخې زوینه مشورته وي شد ټول قوم را وګرځو د رسول الله صلی الله علیه وسلم او به موږ ځان له وشه موږ مسلمانان یو موږ ډیر اوچت خلک یو او موږ د صحابه په شروان یو او کوم سره چې هغه صحابه په شروان هغه په جامع کې خلک بدنامي وي د صحابه دشمنان دي نعوذ بالله من ذلك دوی د عمر باندې کې د شي عقیده سره د عمر دمر بدعات کړی کله وحاشا هیڅ چیرته ما غوډه خبرې نه دی کړی هیڅ چیرته ما غوډه خبرې نه کوي موږ دغه تایید په دې مناسبت باندې کوو چې هغه حق پرس عالم دی او د سليمان عليه السلام تایید محمد رسول الله کړی دی نو موږ د دې وجنه کوو دا او د دې شي انسان دفاع او فورز قیامت رب العالمین د جهنم دوور نه بيوي هغه خلکو صحابه او خودل ته د خپل ژوند صحابه په دې ژوند باندې وته لبه ته مانم چې ته یقیني د صحابه په سروانه ته د عمر تاریخ خلکو له بیان کړه د ابوبکر تاریخ خلکو له بیان کړه د عثمان تاریخ خلکو له بیان کړه ګنټر صحابه فزائل دي خلکو له بیان کړه خو ما تو ګډې کمی زیاتې خبره اقوا دی خو کټ را کټ کو خلکو د دوکې د پاره د خلکو له وړاندې کو د شي ورته وای شه ګورا پلانې شړې دا خبره کړې هغه د شي خبره کوي چې استغفر الله تا خبره ولې کړې ده قران کریم کې رب العالمین یو قانون خو دلې دي چې د مؤمن په باره کې تعالی چې اطلاع درکړه چې د کی دادا کار دی وته د شي وای چې په هغه باندې خو ګومان لرم هغه چیرته د شي نه کوي خاله ورشه پښتنه وګه کچیر ته یقین کې دا مسله ونه بعد دغه بیت براءت وک بیت رجوع وک معاذ بن جبل فرمایي چې ان علی الحق لنورا و دې حق مد رب العالمین رڼا خو دل دا اق خلق بیانونه مو ګوري دا کوم انسان چې دغه ګستخان دې بیانونه مو ګوري کنزل سپکی دغه خبرې دې په بیانونه کې دغه خلق په بیانونه کې صرف الله رسول الله خلق دعوت اول سوچ لک پکار دې انسان بده شنو کیږي چې بس څه خبر وکړه غره فصلو منډه مشواله نو په صحابه کرامو کې دغه کمالات و
دغه اوچتواله او ذکر رب العالمین دار محمد رسول الله ملګرتوب له انتخاب کړه. یو صحابي د عبرت په نیت باندې موږ ته ذکر کوو چې دغه په دې واقعیت سوچ وکړو. طفیل ابن عمر الدوسی رضی الله تعالی عنه در خپل قوم ډیر مشر سړی دی. یدو یو کمالات یو کمالات پکې شه ډیر بهادر سړی و ده شجاع. د نبی صلی الله علیه وسلم ملګری بوري بهادر کیږي نه چې هغه په خپل د سړي په تربیت کې راولي شي او چې هغه بهادر انسان و کمالو پاغ کی. دوی مجیب صفت و دی طفیل رضی الله کدا و چی دا دیر انتهی سخی سڑی و مال خرش کو. دری مجیب صفت و دی کدا و چی دا وسیع صدر و سینه تنگ نوا چنگن نو پا معمولی خبر رو بانی باز انسانان چنگی پا یوزه که بطور مثال چی راجم شلک دا ولی راجم شو دا وز ما حق و نفری دا خلاص منگ کپی که دا وز دوب را دا بد سر چل کیگی سب نکیگی زلی دا شقیه دی دا بازی سری. او عجب صفت و دی کدا و چی دیر زکی و دیخی سر شاعر مو دا شکر عمرې راتلو د مکی مشرکانو په خپل مابین کې ویل چې دا محمد صلی الله علیه وسلم خو ګرځي چې خبرې کوي چې دا سړی په زړه کې د نن اثر کوي. هر کله چې دا اثر کوي راځي په دې چوکونو کې خلک ودرو دي. حج د شکم قومي مشران راځي هغه له دې شي وایو چې دلته لیونه جادوګر منتری ترویتی مزمم راغلی خبره ممانه. ته فعل ابن عمر الدوسی فرمایي ویژه پیوځه کې کی نه ولا زما دا دماغ بالکل دغه خبر نه را ډکړه ودا خبرې شو کړو کړو مان تیزان لري ساتو وسم باطل پرسم دغه خبرې کوي. الکه ردی خلکو مجلسون لمو ورزای د دې خلکو درسون لمو ورزای د دې د جمعې منځون لمو ورزای د دې خطبه لمو ورزای د دې اجتماعان لمو ورزای دوی کی دا کار دی دوی کی دا کار دی دوی کی دا کار دی خالص دروغ دي چې افتراګان دا کی دا باطل فرش کوشش دی. دا شګه مندونه دې چې تم دا ټینګیږي نه یو ماشوم څونه شي دوکه کوله غټ سړی بالغ سړی خلا پرې دا وی پی کدا چې ایسه بده غوګونی کې مې مالوش کې خودل بس عموم هم دې شي چې شړي سم باو دي خلکو جوړ کړي لري. اېدا بیان ما ورته کتاب موږ وره وی په کدا شي مجري حرام لاله ما اتفاقي دې شړي بده خواکي زو درې دم د محمد صلی الله علیه وسلم غوګونه کې ما مالوش دې شي مکر ته پورته ورته وکړه د الفاظ چې ویلي دعا چې کوله دا مونږ چې کوو ست ډیر انتهاجات متاثر شو وی ایس مې اول دا مالوش لري کړه چې ته مې انسان دې مې انسان دې شاعر شړي عربي شړي قومي مشتري ته څنګه دې دومره متاثر کېږي. وی چې کوم وخت دې قواری له میکاتو دې شکل له میکاتو لکم عبد الله ابن سلام فرمایي وی والله قسم په الله چې محمد رسول الله دا مخدو دروغجن انسان مخنو وی عبادت مال خوند راکې د عبادت خوند اسباب مخکې منګه ویلو چې سړی به مخلوق شکایت نه کوي د خپل پایش لحاظ دا به ورسکې د الله د الله رسول خبره براوند کوي. رسول الله به دا ارچا نه محترم غړي سر ما خامد شوی چې الله زما رب دې اسلام زما دین دې محمد زما رسول نبی دې عليه السلام پردې زنانه په نظر باندې حرام خوري به پرې دي اخلاص پسند کې پیدا کول د توحید سنت قیامت او تقدیر عقیده ساته نیکان ملګری انتخاب وا د لړ دشمنان سره دشمنی ذکر زیات کوا چې بهترین ذکر قران دی. وې دې شکل سلام وکړو زمون جوړ کې کور لاړو وې زم په سلاړ الله رب العزت بسم الله پر د هدایت اسباب برابر اول د هدایت اسباب دمن انابت یدور مال حق هي سودار چې کوم ځکه حق دغه بشروانېګه کزما سره